د ګورنمنټ ډیګري کالج بخشالي پرنسپل پروفیسر عاصم اقبال په مشرۍ کې د سودم سټوډنټس ارګنایزیشن سوري لاندې په رستم سپورټس کمپلیکس کې د ایجوکیشنل ایکسپو تابیا شوې وه چې پکې د تعلیم پوهانو، سیاسي، سماجي، مذهبي شخصیاتو، د رستم پریس کلب خبریالانو په شمول طلباو او عام ولس په ګڼ شمېر کې ګډون کړی و. د سټیج واک اختیار دروند ملمو ښاغلي افسر افغان او جرنالیست جهانگیر خان ترسره کړو. ایجوکیشنل ایکسپو ته د خیبر یونین اف جرنالیست نوموړی خبریال کاشف الدین سید، میر مردان خیمات الله مایار، پروفیسر ګوهر علي، ډایرکټر سودم چلډرن اکیډمي اینډ ساینس کالج حبیب الله خان، پرنسپل حیدر علي، امنی مجاهد علي خان، د سودم لوی جرګې اسرار خان، د رستم تحصیل کونسل چیرمن مولانا مبارک احمد حقانی او نورو مقررینو ویناګانې وکړي. مقررینو وویل چې په دنیا کې د تعلیم نه بغیر ترقي ممکن نه ده. تعلیم په ذریعه به په طالب علمانو کې پټ صلاحیتونه راښکاره کول د معاشرې د تعمیر او ترقۍ سبب جوړیږي. زیاته کړه چې مطالعه د ریسرچ نوم دی. د ریسرچ په ذریعه به بدلون راځي. د سودم سټوډنټس ارګنایزیشن چیرمن فیض الله د ایکسپو په هکله رستم نیوز ته وویل. نوم چې زموږ علاقه سدون سره مختلف طالب علمان تعلق لري په مختلفو ادارو کې، پېښور، اسلام آباد، لاهور کې هغه سټوډنټان رايو دي شو او هغې د سودم سټوډنټ ارګنایزیشن په نوم باندې یو یونین جوړ کړو، یو سوسایټي جوړه کړه. دغه یونین دغه سوسایټي به لګي او په دې علاقه سدون کې به په مختلفو ادارو کې چې دی نو هغه د فلاح او د بهبود لپاره کارونه کوي. لومړی د دې انیشیټیو دا ده چې یو پري آی ټي کورس شروع کړي، یو لیب چې دی نو هغه پرووایډ کړي چې په هغې کې به پري آی ټي کورسز چې دی نو هغه دې شروع کړي. دویم دا ده چې یاره زموږ څومره هم دلته سیاسي نمایندګان راغلي وو، هغې ته چې دی نو یو مطالبه کېښوده چې یاره دلته زموږ په دې علاقه سدون کې لایبرري نشته، نو هغې به مونږ ته چې دی نو بکس پرووایډ کړي، بلډنګ به چې دی نو ایس ایس او سودم سټوډنټ ارګنایزیشن دې ته پرووایډ کړي. بله دا ده چې دا ایس ایس او لګي او کوم هغه ماشومان چې هغه په هوټلو کې کار کوي یا هغه چې دی نو په مصریخانه کې کار کوي او هغوی سکول ته نه ځي، نو دا ایس ایس او به په ماښام او مازدیګر کې هغوی ته 2 ګنټې یا 1 ګنټه ایجوکیشن پرووایډ کړي، یو ماحول به پرووایډ کړي چې دغه ماشومان هم پړه لیکه شي. زموږ د ټولو سټوډنټانو دا خواست دی چې دا راشي او دا د ایس ایس او حصه جوړه شي او دا ایس ایس او دا سودم سټوډنټ ارګنایزیشن دا کامیاب کړي. والسلام. د سودم سټوډنټس ارګنایزیشن ځوانان وایي چې موږ به داسې قسم تقریبات دوامدار ساتو او په تعلیمي میدان کې به د خپلې علاقه سودم رستم نوم په ګرده نړۍ کې روښانه کوو. د کیمره ټیم سره عمر خاکسار، رستم نیوز، مردان.